قیامت څومره علامې زموږ او ستاسو په شریعت کې راغلي چې خلک چې کوټې جوړی نو دا بامونه به لوړی، یعنی جګې به وي کوټې، چې اذانونه به ماشومانو ته وسپاري. حضور وایي احاب یا یحاب دغې علاقې پورې به د مدینې منورې آبادي ورسیږي چې په دې مادنونو کې به نیکان خلک کار نه کوي، شرار الناس به پکې کار کوي. د یو پلار او د مور 2 زامن خپل منځونو کې به ورونه وي او پلار او مور به شریکي، خو د یو ورور به یو دیني او د بل ورور به بل دیني. پس د خروج د دجال نه مدینه منوره به خالی شي تر دې پورې چې هغه محراب کې به د ځنګل زناور خوب کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشحاله او د خپرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو زموږ د خپرونې نننۍ موضوع بیا هم د قیامت علامو ته ځانګړې شوې ده او بیا هم د قیامت په علامو باندې خبرې کوو. ځکه خپرونې اوږدې شولې چې غواړو چې د قیامت څومره علامې زموږ او ستاسو په شریعت کې راغلي تر تاسو یې در ورسوو پاتې نشي. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره را سره په خپرونه کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث محمد حکیم مظهري صاحب را سره دی. کور دی ودان وي چې له ځانه سره لرو او تاسې درانه لیدونکي تر پای را سره پاتې شئ. شیخ صاحب ښه راغلاست. الله مو خوشحاله او آباد ساتي. شیخ صاحب راځو د قیامت علامې خو ډېرې ذکر کړې او لا په څو باندې نن خبرې کوو. راځو نورو علامو ته شیخ صاحب. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. جناب سیرت سے سړی چې د احادیثو کتابونه وګوري نو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم علم ته سړی حیران شي چې الله تعالی رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته دا څومره علم ورکړو او بیا په دې لږ وخت کې څومره کار کړو. یعنې ټوله موده د نبوت 23 کاله ده. 23 کالو کې 10 کاله مکه مکرمه کې تیر کړي دي. 14 کاله 14 کالو کې احکام نه نازل. کم احکام نازل وو. د توحید او د معاد خبره وه. خو چې مدینه منورې ته رسول الله مبارک تشریف راوړی او 10 کاله مدینه منوره کې تیر کړي نو داسې به ووایو چې 15 کاله خو شپه ترې لاړه، 15 کاله پاتې شو. د 15 کالو کې د امت ته څه ښودلي دي حیران به شي. نه دا خو موږ او تاسو یو باب شروع کړی دی، یو بحث مو شروع کړی دی. داسې د دین په هره برخه کې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم سیرت چې سړی وګوري او د نبی علیه السلام تعلیمات یقینا ورته سړی حیران شي. زه په خپل ورته دومره حیران شم چې الله تعالی رسول الله مبارک ته څومره علم څه چې کېږي دا ټول مخکې خبر ورکړ او موږ او تاسو اوس خبرېږو. نو تېره شوي پروګرامونو کې تاسو ته ما 2.5 علامات پوره کړي. تقریبا 80 علامات به نن وایو. خو د دې نه سړی اندازه ولګئ چې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم څومره علم او دا څومره خدمت یو څومره خواري د امت سره کړې ده. نو موږ ته یو فکر پیدا کېږي بیا خاص کر علماو ته چې دا د انبیاء کرامو وارثان دي چې دوی خپل وخت ضایع نه کړي او کوشش وکړي چې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم امت ته یو څه ور وړاندې کړي. د نبی علیه صلات وسلام د علومو نه څه ورته بیان کړي. نو داسې یو فکر دی علماو ته هم په کار دی چې
چې سړی خدمت وکړي او د رسول الله مبارک دا روح منور زمونږ او ستاسو نه خوشحاله شي. نو جناب سیرت صاحب هغه باقي علامات نن اخرنۍ حصه ده. بله نور که مونږ او تاسو کتابونه وګورو نور هم پیدا کېږي، یو شی نه دی پاتې، بله خو په دې به اکتفا وکړو. 251 نمبر علامه ده چې خلک چې کوټې جوړی نو دا بامونه به لوړی، یعنی جګې به یې کوټې. پخوا وخت کې د دې کوټو چتونه ټیټو، یعنې چې ډېر اوږد سړی به نو سر یې ورسره لګېده. خو رسول الله مبارک فرمایي دا زمانه به راشي چې خلک به لوړې آبادۍ خوښوي او دا بامونه د کوټو او چتونه د کوټو به دا اوچتي او جګ به وي، او همداسې دم تقریبا دام موجود ده. او هر سړی چې آبادي کوي نو ډېره لوړی کوي. او اوس خلک اپارتمانونه هم خوښوي. 252 نمبر علامه دا ده چې خپلولي به ختمه شي. ورور به د ورور سره مخامخ کېږي، خو دا به نه محسوس کوي چې دا مې ورور دی، وایي پردی سړی دی. لکه فرق به دی نشي کولی د خپل او د پردي په منځ کې. هغه خپلولي به ختم شي، محبت به ختم شي، یعنې هر سړی به بل سړي ته د پردي نظر کوي. 253 نمبر علامه دا ده چې کورونه به منقش شي. کورونو کې به داسې ډیزاینونه او داسې ښایستونه او داسې ګلان به لګوي لکه چې په کالیو کې خلکو لګول. او دا علامه هم موجود ده. کورونو ته چې ورشي قسمه قسم ګلان او قسمه قسم خواریان رنګونه. 254 نمبر علامه دا ده چې خلک به په دین پوهیږي نه، خو د دین په باره کې به سوالونه ډېر کوي. د یو بل نه پوښتنې کوي، که په حجره کې ناستي که په دکان کې ناستي، دوی به د دین خبرې کوي خو په دین به پیږي نه. د یو بل نه به دا پوښتنه کوي د دې څه جواب دی، د دې څه جواب دی، د دې څه جواب دی. 255 نمبر علامه دا ده چې د جوماتونو په جوړولو کې به په یو بل فخر کوي. زمونږ د کلي جومات داسې ښایسته دی او داسې خواري مو سره کړې ده، او ستاسو جومات خو دغسې بېکاره دی. نو د جوماتونو په جوړولو به سیالي کوي د یو بل سره، او یو بل باندې به فخر کوي، او دې ته به غیرت وي او دې ته به پښتو وي. 256 نمبر علامه دا ده چې اذانونه به ماشومانو ته وسپاري او یا زړو بوډاګانو ته چې کمزوري. تقریبا جوماتونو کې یا ډېر زوړ سړی یا ماشوم هغه اذان کوي او یا ماشوم اذان کوي. ګوره رسول الله مبارک څومره مخکې وي. 255 نمبر علامه دا ده د مکې مکرمې چې کوم ذاتي خلک دی دا به د مکې مکرمې نه وځي. مکه مکرمه به نورو خلکو ته پرېږدي. بیا به داسې وخت راځي چې بیا به راځي دوی مکې مکرمې ته او بیا به دوی وځي، خو چې دوباره وځي بیا به نه واپس کېږي. اوس هم سیرت صاحب چې تاسو موږ تاسو د الله تعالی بوځي مکې مکرمې ته چې لاړ شي، د خپل ذاتي خلک د مکې مکرمې نشته، دا ټول مسافر دي او دا څومره ځایونه چې دي دا کمرشل دي او خلکو د ګټو دپاره جوړ کړي. دوی په دې شاړو کې اوسېږي. یو ځل زه دغه ته راتلم جمعې لمونځ ته، یو موټروان راته ودرېد، ویې مې ترې پوښتنه وکړه چې دلته مکه مکرمه کې قریش شته؟ ماته وایي نه، زه خپله قریشي یم، زمونږ ټول خاندان چې دی د مکې مکرمې نه باندې شاړه کې پراته یو. دلته چې کوم ذاتي خلک هغه ټول وتلي دي، دلته ټول مسافر دي. څومره کارونه چې کوي او بلډینګونه جوړ دي، ځمکې شته د بعضو خلکو، خو په هغې باندې چې دی د تجارت دپاره دغه دپاره اپارتمانونه او عمارتونه جوړ کړي دي. 258 نمبر علامه دا ده چې په جبل ابي قبیس باندې به آبادي جوړه شي، او اوس آبادي شته.
259 نمبر علامه دا ده چې د مکې مکرمې چې کوم آبادي ده هغه به دومره لوړه شي چې غرونو سره به برابر شي. او ښکاره خبره ده، غره نه واوړې ده. دا برج صاد وګوره څومره اوچت دی. خو د عرفات نه ښکاري. عرفات نه څومره غرونه یې شته منځ ګوره. خو د عرفات میدان نه ښکاري. ګوره دا به وروسته جوړېږي، خو رسول الله مبارک مخکې نه خبر ورکړ بله چې دا به د غرونو سره برابر شي یا به د غرونو نه لوړه شي. 260 نمبر علامه دا ده چې په مکه مکرمه کې به د اوبو نهرونه روان شي. یعنې اوس سیرت صاحب په مکه مکرمه کې دومره اوبه استعمالیږي چې بالکل د نیر سره مشابه دي. لاره کې هر امارې نه څومره اوبه څومره اوبه وځي. 260 نمبر علامه دا ده چې مدینه منوره آبادي به ډېره زیاته شي. حضور وایي احاب یا یحاب دغې علاقې پورې به د مدینې منورې آبادي ورسیږي. 262 نمبر علامه دا ده چې مدینه منوره به مکمله خالی شي خلکو نه د خلکو نه، بلکې زناور به پکې بیا اوسیږي، وحوش. دا کوم وخت د شیخ صاحب؟ دا د دجال د راتګ نه پس، یعنې د دې وخت شته پس د خروج د دجال نه مکه مدینه منوره به خالی شي، تر دې پورې چې هغه محراب کې به د ځنګل زناور خوب کوي، منبر باندې به د ځنګل زناور د مسجد نبوي یعنې دومره به خالی شي، دومره به وشي. او دا به 40 کاله چې مدینه منوره کې به هېڅوک نه. ولې به خلک نه راځي مدینې ته؟ نو مدینې منورې ته خلک به په دې نه راځي چې فتنې به وي. د فتنو د وجه نه، د مشکلاتو د وجه نه، د جنګونو د وجه نه به خلک مدینه منوره پرېږدي او مکمل به خالي شي. او 40 کاله به دا سلسله جاري. 263 نمبر علامه دا ده چې اخرنی کله چې په ځمکه کې ورانېږي به اخرنی کله مدینه منوره دنیا چې د منځه ځي بس اخرې به مدینه منوره ورانېږي. 264 نمبر علامه دا ده چې خلک به جوماتونو ته د خوب دپاره راځي. بازار نه به راځي، وی راځي چې جومات کې ویده شو. اوس خلک راځي که نه راځي؟ ښه صحیح. بیا ګرمۍ کې خو سم ډکې مانځه ځای نه ځای نه. ګوره رسول الله مبارک مخکې ویلي دي او خلک یې اوس کوي. 265 نمبر علامه دا ده چې عراق کې کم بهترین خلک دی ابا شام ته لاړ شي، او شام کې چې کم بدترین خلک دی هغه به عراق ته راشي. تبدیلي غوندې به وشي. او رسول الله مبارک فرمایي په آخر وخت کې که ستاسو خوښه وي چې موږ شام ته لاړ شو او وس مو وي نو ځان شام ته ورسوئ. دلته به ټول نیکان را جمع کېږي شام کې اولیاء بزرگان. او که ځان د عراق نه ساتلی شي په آخر وخت کې نو ډېره ښه ده، ځکه دې کې به د عراق شریر خلک هم پاتې او د شام والا به هم راځي ورته. 266 نمبر علامه دا ده چې د فرات دریاب به وچي، یو کاسه اوبه به پکې نه پیدا کېږي، دومره به سخت وچي. او اوبه به چېرته وي؟ اوبه به په شام کې، مسلمانان به هم په شام کې او اوبه به هم په شام کې، بل ځای کې به اوبه نه پیدا کېږي. 260 نمبر علامه دا ده چې په غرونو کې به معدنونه او سره زر راوځي. لکه اوس څومره معدنونه دي، لکه دا جواهر او دا غمیان او یاقوت او فیروزي، قسم شیونه راوته. 268 نمبر علامه دا ده چې په دې معدنونو کې به نیکان خلک کار نه کوي، شرار الناس به پکې کار کوي، شریر خلک. نو زما خپله نه دی، زمونږ یو ملګری معدن ته تلو، ما ورته مزه دا تا دپاره فایده نه کوي. نو دا نیکان خلک چلته لاړ چې تاوان سره مخامخ کېږي. نو معدنونو کې به بیکاره خلک. 268 نمبر علامه دا ده چې د فرات غار به، د دریاب به او د فرات نهر به
د سرو زرو غر روباسي. د سرو زرو غر به راوځي. اوس هلته یو شی راوتلی هغه هم ډېر قیمتي دی، خو زمونږ د علما وایي چې رسول الله مبارک خو د سرو زرو غر یاد کړی دی، او غر دا سره زر چې دي دا خو جامد شی دی، او دا کم شی چې راوتلی دی اوس نو دا نرم دی، نو دا حمل دی په حقیقت. یعنې څه معنا؟ یقینا به د فرات دریاب کې چې دی نو سره زر راوځي، او یا حمل دی په مجاز. د فرات د نهر کې د دریاب کې به داسې شی راوځي چې خلک به دومره روپۍ پې وګټي چې په هغې به سره زر کېږي. قیمت بیا غومرئ. بس 280 نمبر دا دی چې خلک به فصلونه ډېر خوښوي، تر دې پورې چې څاروی نه دي مالونه، د چارپایانو ته به خلک فصلونه کري. یعنې چارپایي چې څوک کور کې ساتي که نه، هغې ته به پټي کري، ځان ته به نه کري، هغې ته به کري. هغې ته به کري. مخکې خو سیرت صاحب آبادي کمه وه، نو خلکو واښه ډېرو، مالونو ته به واښه نه کرل. رسول الله مبارک فرمایي په آخر زمانه کې به مالونو ته واښه کرل شروع شي. دا یې معنا ده، لکه مونږ او تاسو شوتل وغیره شي، دا خلک کري که 281 نمبر چې خلک به دا چارپایان عمدسې پرېږدي بې راعي. یعنې دا غواګانې او دا میږې او پسونه به همدغسې سریږي، دې سره به څوک سروونکی نه وي، همداسې به پرېږدي. اوس تقریبا چې کونړ ته لاړ شي که نه، نو دا شیونه هلته ډېر دي، همداسې یې پرېږدي دې غره کې، څوک سروي نه چې ویې سروي. 282 نمبر علامه دا ده چې سړي به دومره کم شي او ښځې به دومره ډېرې شي چې په بازار کې یو سړی ځان ښکاره کړي نو 40 ښځې به ورپسې شي، او هر یو به ترېنه مطالبه کوي چې ما سره واده وکړه. دا علامه لا پاتې ده. دا علامه لا پاتې، یعنې دومره به دا ښځې ډېرې شي. 283 نمبر علامه دا ده چې خلکو ته به دا زکات ورکول سخت شي. یعنې د خپل مال نه چې زکات وباسي دا به د ډېر تکلیف ورکوي، بیروبار به نه، لکه ورکول به دته سخت شي، زړه به یې پرې نه کېږي، کنجوس به شي. 283 نمبر علامه دا ده چې زمانه به دومره نږدې شي چې کال نه به میاشت جوړه شي، او د میاشتې نه به هفته جوړه شي، د هفتې نه ورځ، د ورځې نه یو ساعت، یو ساعت به داسې لکه یو پترۍ ته چې ووره شي. نو علما ته دې دوه معنی کوي، یا خو به د زمانې برکت ختم شي، یا به دوی داسې اسباب پیدا کی، داسې دواب او چارپایان به پیدا کی چې د کال مزل به په یو میاشت کې کوي. او اوس ده که نه ده؟ او دا خو شته، بلکې تیاری د دین هم تیز کوي. ګوره د ډېر وخت مزل چې دی دا په لږ وخت کې کوي. وی د هغې دغه معنا ده. 285 نمبر علامه دا ده چې رسول الله مبارک فرمایي زما امت ته به مراکب الله ورکي، سورلی چې هغوی به داسې مزل کوي لکه د کال مزل به په یو میاشت کې کوي، لکه د دې بلې علامې چې یو تفسیر دا دی. نو دې کې صراحتاً علامه هم راغلې ده. 286 نمبر علامه دا ده چې نرخونه به د یو بل سره نږدې شي، یعنې د لرې ښار نرخ به د نږدې ښار والا ته معلومي، او بیا به ورته وایي چې په هغه ښار کې دا شی په دومره کېده، نو ته به ما ته په دومره راکې، یا په هغه ښار کې دومره ډېرو روپیو باندې خرڅېږي نو زه به په تام په دومره روپیو خرڅومه. او اوس خو د موبایل نرخونه یو ځای کړه که نه، ټوله دنیا کتلی شي، ټوله دنیا سره وګنډله، نو ارزانه شی درته نه پیدا کېږي، وي هغه بل ځای کې چې دومره قیمت. نو دا نرخونه به د یو ښار د بل ښار سره نږدې شي، او یو ښار کې چې نرخ کې زیاتوالی راشي نو دقه زیاتوالی به د بل ښار کې وي. 280 نمبر علامه دا ده چې خلک به د 10 میاشتو اوښانې پرېږدي،
په صحرا کې او نه به رانیسي. ولې؟ وی ضرورت به ورته نه وي. خو دا هغه وخت دی چې عیسی علیه السلام به راکوز شوي او دجال به هم وي. دا هغه زمانه کې به دا ښکاره کېږي. 288 نمبر علامه دا ده چې ښځې به په داسې سورلۍ باندې سورلي کوي لکه سړي چې په کم شي باندې سورلي کوي. یعنې ما ته خو دا موټر سایکل ښکاري. موټر هم دی لکه دې موټر سایکل باندې چې دی دې باندې موس ښځې ځان سره خلک کښېنوي او موټر هم چلوي. یعنې ښځې به داسې مرکبونه پیدا کړي، داسې سورلي به کوي لکه سړي چې کوي. د سړو غوندې به په سورلیو باندې مزل کوي. او موټر چلوي. اوس تیارې چلوي، پیلوټان شته. 289 نمبر علامه دا ده چې رسول الله مبارک دعا وکړه، خدای زما دې امت ته داسې سورلي ورکړه چې په هغې باندې قوي سړی هم سورېږي، کمزور یم، ماشوم م، ښځم او جماعت شی هم چې روح نه لري. نو وی د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هغه وخت کې دعا د دعا مصداق کشتۍ وه. کشتۍ کې چې دی نو بس هر شی یو ځای اچول کېږي که نه، سپین ږیری، ځوان، ماشوم، ښځه، مالونه. او علما وایي دې زمانه کې موټر او لارۍ ده، یعنې هر سړی پې سورلي کولی شي، هېڅ مشکل نه. 288 نمبر علامه دا ده رسول الله مبارک فرمایي چې اول د دې ځمکې نه چې پورته کېږي ابه د خلکو په منځ کې الفت او محبت، بس څوک به چا سره یو بل سره مینه نه ساتي، ټول به حسد او بغض وي، لا ګزاره کوي، خو دا به هم ختم شي. 281 نمبر علامه دا ده چې خلک به ښکاره ورونه وي خو په زړه کې به دشمنان وي. دا نو ښه ډېره ده. یعنې ظاهراً به داسې ګپ سره لګوي، داسې خبرې به سره کوي، ته به دا زما مخلص دوست دی او مخلص ملګری مې دی، خو زړه کې به ورته کندې کني او زړه کې به سره دشمني کوي. 282 نمبر علامه دا ده چې د یو پلار او د مور دوه ورونه به وي، د یو پلار او د مور دوه زامن خپل منځونو کې به ورونه وي او پلار او مور به شریکي، خو د یو ورور به یو دیني او د بل ورور به بل دیني. دوی به یو بل سره اختلاف په دین کې لري. او سیرت صاحب اوس هم دا وایي یو ورور اهل سنتي او بل ورور وهابي، یو ورور چې دی په یو عقیده بل ورور په بل عقیده، په یو کور کې اختلاف او دا ډېر دي او بلکې د پلار او د زوی په منځ کې اختلاف دی، هم د دین اختلاف شته. 283 نمبر علامه دا ده چې دوی به محبت په ژبه کوي، عمل کې به محبت نه وي او په زړه به بغض کوي. نو عمل به د بغض نه خالی او د محبت نه هم خالی. بغض نه په دې خالی چې هغه نه به ویریږي، وی ضرر به نشي رسولی ورته، او محبت سره په عمل کې ځکه نه کوي چې مینه هلته زړه کې سره بغض خوښېږي نه، نو بغض به زړه ته کوشي او محبت به صرف ژبه کې پاتې شي. بس 284 نمبر علامه په منبرونو به علما کنزا شروع کی، ویډیوګانې راغلي شیخ صاحب، یعنی منبر ته به عالم خیږي او خلکو ته به کنزا کوي، د خلکو عیبونه به بیانوي، خلکو ته بیکاره نامناسبه خبرې کوي. او اوس یې وخت دی که نه دی؟ ډېر دا سوشل میډیا ته ډکه ده. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه قربان ګوره مخکې ویلي دی او کار اوس وشو. منبر خو جناب سیرت صاحب دا د رسول الله مبارک منصب دی او د نبی علیه صلات وسلام ټول سیرت چې وګورې چاته کنځا نه ده کړې، چاته سخته خبره نه ده کړې. عالم چې په منبر کینی په کار دا دی چې دا فکر وکړي چې دا د چا منصب دی، دا خو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم منصب دی. ته د نبی علیه السلام په منصب او په چوکۍ ناستې او کار د عوامو کې د بیکارو خلکو، نو دا صحیح نه ده.
رسول الله مبارک مخکې ویلی دي چې په منبرونو باندې به لعنت او کنځا شروع شي. منبر به دا د خلکو د کنځا او د بیزتۍ سبب وګرځي. 285 نمبر علامه دا ده خلک به یو بل ته مال دې دپاره ورکوي چې دروغ ووایه. دا دومره روپۍ والا او ته دروغ ووایه. دومره روپۍ والا په دې سړي بهتان ولګوه. شاهدان وي په محکمو کې په پیسو. دومره روپۍ والا دا مسلمان قتل کا. یعنې د خلکو مال به په دروغو کې په بهتان کې او د مسلمان په وینه کې استعمالیږي. روپۍ به ورکوي دا هر کار به ورته خلک کوي. او شته که نه؟ سم ډېر. 286 نمبر علامه دا ده چې سړی به سار راپورته شي په دې به نه پوهېږي چې زه په هدایت یم که زه ګمراه یم. یقین به نه راځي چې زه اوس مسلمان یم که زه کافر یم. هغه ځکه شیخ صاحب چې د شپې سوشل میډیا کتلي هلته بعضې داسې علما شته چې یو خبره کوي بل خبره کوي. بدله په زړه کې شک پیدا دا حیران چې اوس د چا ومني. 287 نمبر علامه دا ده چې دنیا به صرف سبب د فتنې او د مصیبت دي. څومره چې د دنیا د خلکو زیاتیږي دومره به یو مشکل او یو مصیبت سره مخامخ کیږي. ان دنیا کې د راحت غواړي خو ورته نه به پیدا کیږي. که چا سره لږه دنیای دی به لږ مصیبت کې ګیري. که چا سره ډیره دنیای دی به په ډیر مصیبت کې ګیري. ان دنیا به خالصه مصیبت او فتنه وي. 288 نمبر علامه دا ده چې د وخت بادشاهان او امامان دا به ټول سخت دل شي او سخت زبانه بشي. رحم به نه پکې نه وي. ان ته به دې کې د دوی نه نرمه خبره نه اوري. به چې هره خبره کوي د غصې او د سختۍ او د زور او د ظلم به کوي. 289 نمبر علامه دا ده خلکو سره به کمچین او کوتکي او خلک به پې وهي. یو وهه بل وهه. کمچینې به ورسره وي، کوتکې به ورسره وي او خلک به ورباندې وهه. یعنې په لختو باندې او په کوتکو په دې شیانو باندې به خلک وهي. 290 نمبر علامه دا ده سړی به خپل پلار وجني. پلار سړي ته څومره محبوب خو داسې زامن به پیدا شي چې بیا به خپل پلار هم وژني. پلار به مړ کړي. 291 نمبر علامه دا ده چې د علماو قتل به زیات شي. ډېر وخت کېږي چې شروع دی. ډېر وخت نه او ډېر علما شهیدان شو. نو د علماو قتل به انتهایي ډېر شي. 292 نمبر علامه دا ده چې د مرګ ارزو به ډېره شي تر دې پورې چې یو سړی به د یو قبر سره خواته تیریږي او دا ارمان به کوي چې کاش کې د دې قبر خاوند سره. 293 نمبر علامه دا ده چې داسې وخت به راشي چې خلک به دا فقیري او مسکینی رسول الله مبارک وایي داسې به خوښوي لکه نن وخت کې چې تاسو د مال زیاتوالی خوښوئ. ځکه مال به ټوله فتنه شي. بچی به د سړي محفوظ نه وي، سړی به خپله محفوظ نه وي، مال به محفوظ نه وي. نو دی به وایي چې کاش کې دا مال را سره نه وي. دا فقیری به دوی داسې خوښوي رسول الله مبارک وایي لکه دې وخت کې چې تاسو د مال زیاتوالی خوښوئ. 294 نمبر علامه دا ده چې په محرابونو کې به بوتان کې خودلی شي او د هغې به عبادت کېږي.